ماشاء الله مولانا صاحب لای تاسو اجر در کی تاسو د شو اخلاق یا د حسن خلق فائدې اغه ذکر کړلې یقینا دا ډیر غټ دا غټ ډیر غټ فضایل دي چې په دې باندې انسان در جنت پر رسیږي دا جنت د دخول او سبب دی په دې باندې انسان مغفرت کیږي دا غسی په دې باندې انسان ته هغه اجر او ثواب ملاویږي کله څنګه چې یو انسان ټول شپه عبادت کوي او د ورځې روژې نیسي او دا غسی تاسو د ابو هريره رضی الله عنه هغه حدیث اشاره وکړه چې کوم وخت د نبی علیه السلام څخه د پښتنه وسوله چې اکثر ما يدخل الناس الجنه هغه کم عملونه دي چې دا غد وجه سبب ډیر انسانان جنت ته داخليږي نبی علیه السلام دعا عبادات ذکر کړه یو تقوى الله وحسن الخلق دا الله بیره دا الله تقوا دا الله خوف او دوام هغه انسان چې هغه خپل اخلاق یې شایسته کړي کومو ګورو نبی علیه السلام دا دوه عبادات چې ذکر کړه زکه چې په دنیا کې دا دوه حقوق یو دا الله حق دی یو دا بندگانو حق دی دا الله حق هغه تقوا ده دا الله بیره ده الله خوف ده او دا بندگانو حق هغه ښه اخلاق دی نبی علیه السلام د دې خپل د دې یو عملی نمونه و نو یقینا رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرام او تربیت د اسکری دی د غسی د دې امت د دې عبادت ډیر فضایل بیان کړی دی چې تاسو خپل اخلاق برابر کړئ مګر دا ډیر د افسوس خبره ده چې اوس نن سبا موږ د معاشرو جایزه اخلو نو عام طور انسانانو اخلاق هغه کمزور دی د انسانانو تعامل یو د بل هغه سره کمزور دی او ځینې وخت دا خبرې موږ اورو چې د کفارو تعامل اخلاق هغه د مسلمانانو هغه بهتره دی ځینې کسان چې یورپ ته تللي دي نور ملکو تللي دي او وایي هغه درواغ نه وایي دوکه چا ته نه ورکوي په ښه تعامل له انسانانو سره کوي حالانکه دا ټوله هغه اخلاق دي چې هغه تعلیم اسلام ورکړی دی